بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه مو چې مخکې درسونو کې ولوستل، نننی درس کې موږ د شارټکټ کریشن، وینډوز کیبورډ یا آن سکرین کیبورډ هم ورته ویلی شي، ډیلیټ فایل ان فولډر، ریسایکل بین او کنټکټس. ویډیو تر اخره پورې وګورئ او زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. راځو شارټکټ کریټینګ، څنګه یو اپلیکیشن ته یا یو پروګرام ته شارټکټ جوړو، یعنی څنګه یې خپل ډیسکټاپ ته راولو. زه دلته راځم، رایټ کلیک کوم په ډیسکټاپ باندې، په ډیسکټاپ باندې چې رایټ کلیک ته راځم شارټکټ ته راغلم. هر پروګرام کې تاسو ښکاري هغه به سلیکټ کړئ، یعنی همغه فولډر ته به لاړ شئ کوم ځای کې چې ستاسو پروګرام موجود ده. زه غواړم ګوګل کروم یا هر پروګرام چې تاسو ته اسانه وي، دلته اسانه یو چې تاسو دی زم نوټ پیډ پلس پلس ماته خلاص کړئ، هغه پروګرام مې سلیکټ کړل، براوز نه نیکس مې کړ، بیا نیکس نوم یې هم بدلولی شئ چې تاسو غواړئ دې ډبل کلیک کړئ، ډایرکټ به تاسو ته نوټ پیډ پلس پلس څنګه شي خلاص شي. او که نه غواړئ دلته رایټ پې کلیک کړئ، ډایرکټ موو کړئ ریسایکل بین په کنټرول زیډ بیرته یې موږ راولو، ځکه دلته یو بله مرحله چې هغه باید موږ په نظر کې ونیسو. څنګه کولی شو موږ یو اپلیکیشن ډیلیټ کړو یا یو آیکن ډیلیټ کړو. د اول راځو دلته سلیکټ کوو، ډیلیټ بټن ووایي، په دې باندې موږ ډیلیټ کولی شو. رایټ پې کلیک کوو او بیا څنګه کوو ډیلیټ، دواړه ډیلیټ شول یعنې له منځه لاړه. درېیم شفټ نیسو او ډیلیټ ورسره ووایو. دا بیخي د ریسایکل بین نه هم د باندې وځي، چېرته تاسو غواړئ ګوره ډایرکټ ریسایکل بین ته راغلی او ریسایکل بین نه ډایرکټ د باندې ووتل. ښه، اوس خو دا د ټاسک بار لومړنۍ حصه وه کومه کې چې پروګرامونه موجود دي. اوس راځو زموږ یو بله حصه ده چې پیپل، دلته دې باندې کلیک کوو. ډایرکټ تاسو که کنټکټ کې د چا نوم در سره وي یا کنټکټ هم اډ کړي وي، په هغه صورت کې تاسو کولی شئ دلته فایند کنټکټس باندې لانچ پیپل اپلیکیشن باندې کلیک وکړئ. مختلف امپورټ کنټکټس، چېرته کنټکټس تاسو امپورټ کولی شئ له آوټلوک نه، ایکسچینج نه، جیمیل نه، یاهو نه، آی کلاود نه، یا مختلف نور ځایونه دي. هغه چې تاسو خپل کنټکټس کې امپورټ کوئ نو دې ځینې امپورټ کولی شئ ډایرکټ دلته. بیا په هغه کې تاسو سرچ یا فلټر کولی شئ. نیو کنټکټ په یو اډ کوئ، دلته راځي عکس یې اضافه که، نوم یې اضافه که، موبایل نمبر یې اضافه که، ایمیل اډرس او داسې نور. او که غواړئ په هغه باندې فلټر ولګوئ، په کنټکټس باندې فلټر دلته آن کوئ. هغه کنټکټس وایي ما ته هایډ که کوم سره چې نمبر نه وي. اوس ورته ضرورت نه لرم، د دې نه استفاده نه کوو، نو دلته زموږ ضرورت نشته، دا هېڅ استفاده کوو نه. شو هیډن آیکنز یا هیډن اپس، دغه مختلف اپلیکیشن چې تاسو سره اوپن دي د هغه آیکن دغه چې تاسو ته ښکاره کوي. ګوره زموږ نیټورک نه ده کنیکټ، بیټرۍ دا ده، مایک زموږ آن ده، یا ریکارډر چې کوم یو ده. که غواړئ چې اواز کنټرول کړئ د خپل لپټاپ یا کمپیوټر له دې چې تاسو کومولی، که په آن سکرین کیبورډ مو پکار وي دلته کیبورډ باندې کلیک وکړئ، هر شی چې تاسو لیکئ هغه ډایرکټ تاسو ته راولیکو. زه به دا تاسو ته یعنې په عملي شکل باندې وښیم. لاړ به شو نوټ پیډ ته، ځکه زموږ همدغه پروګرام دی چې باید وسیدي پسې ووایو. اوس راځو دلته آن سکرین کیبورډ باندې دلته کلیک کوئ، ډایرکټ هر شی چې تاسو غواړئ هغه به تاسو ته راولي. او که په سکرین کې که چېرته عادي د کمپیوټر له کیبورډ استفاده وکړئ هغه خپله ورکېږي. چې دلته کله کلیک کړئ زه ورته لیکم احمد، ډایرکټ ولیکل شو. بیک سپیس هم دا ده، بیک سپیس باندې لرې کولی شئ، دلته انټر ده. او نور که چېرته لنګویج بدلوئ رابدلوئ، لنګویج هم لنګویج نه بدلولی شئ. ځینې وخت به یې تاسې سکرول لاک یا داسې کوم آپشن بندېږي په کمپیوټر کې، نو تاسو کولی شئ چې ډایرکټ هغه له همدغه ځایه انلاک کړئ.
او یا لکه دا تاسو ته دا سهولت هم درکوي چې زه په دلته ولیکم 2 یا 3 حرفه زه ولیکم سکرین کیبورډ کې چې ته MO ولیکي ګوره تا ته مختلف آپشن درکوي کوم یو چې انتخابول غواړې دا تاسو سره کومه کوي منت زه غواړم منت بل شی چې LD نه پس لیکي هغه ولیکه زه بل کوم حرف چې زما په کار وي هغه لیکم within willing without دا نو داسې نور ډېر تاسو ته یو آیډیا درکوي دلته یو نظریه درکوي چې دغه نه استفاده کوي ډایرکټ په دې باندې کلیک کړه هغه به په همدې درته بدل کړي او په کیبورډ کې چې کوم تاسو دغه آپشن یعنې په خپل کیبورډ کې نه دي موجودې د کمپیوټر په کیبورډ کې تاسو دغه نه ډایرکټ دلته استفاده کولی شئ مختلف دا زیاتره په سوشل میډیا او په دې کې ترې استفاده کېږي یا د استفادې وړ دي او که هېڅ درته ضرورت نه وي دغه ایکس علامه ووایي دا به څنګه شي بند به شي دې پسې درس به زموږ نوټپیډ وي نوټپیډ به انشاءالله راتلونکې ورځ کې بیا ووایو او د څه دا به هم چې څنګه موږ دا استعمالولی شو چا ته یې د پروګرام استعمال ضروري ده